يا داستا دا پارا خمي طولش پنا پلنا کري تجي دنیا تا راغلي رنا تا پلارو لدي مورو لدي ترورو لدي تم برا برا زم برا برا تم برا برا زم برا برا تم برا برا زم تم برا برا زم برا برا دا غينا رشتا بيا پتا مي تالي منا کول داستا پسر مي دا هر چا سر جنگو نا کول او چي تب نوي نو ما غٹ غٹر مانو نا کول او په هر ځګي کې مې پتا باندې سیلونه کول ته چې زلمی شوې بیا ښه سړی شوې دم ولیدې تم برابر زم برابر تم برابر زم برابر تم برابر زم برابر تم برابر زم برابر ته چې زلمی شوې نو بیا تاته مې خادي وکړله سچ زلمی شوې نو بیا تاته مې خادي وکړله پلار دې جم دی و مونږه ځکه پتا دې وکړله دغه خبره مونږه کور په چټایي وکړله دغه خبره مونږه کور په نغري وکړله واده دې وشو ډېر ښه کار وشو تاسو هم دوه شوئ تاسو هم دوه شوئ تاسو هم دوه شوئ تم برابر زم برابر تم برابر زم برابر تم برابر زم برابر تم برابر د چې زلمی شو مثبت تاسو ته کارونه کوم د مور و پلار خو به زه ډېر ډېر عزتونه کوم د بهر خلکو ته به غټ غټ سلامونه کوم په پاکستان کې به زه هم ښکلي کارونه کوم په ټوله ورځ کې به پنځه واړه منځونه کوم د مور و پلاره قدر په کارو ته به هم کېو دی به هم کېو زه به هم کومه تم برابر زم برابر تم برابر زم برابر تم برابر زم برابر تم برابر زه او کرم چراغ نو دستای کې قوالی جوړ کړه کرم چراغ نو دستای کې قوالی جوړ کړه دیالکانو ولای خملای جوړ کړه ځان لې ګور د بخملو تلای جوړ کړه سوک چې نا جوړو نا غولې دوای جوړ کړه سوک پکې خشو سوک پکې مړشو تا مولیدل دمولیدل مامولیدل تم برابر زم برابر الای تم برابر زم برابر تم برابر زم برابر زم برابر زم